چکابا زمونگ یوادا کلمہ زمونگ یوادا سجدہ زمونگ یوادا عقیدہ زمونگ یوادا پاک سبحان زمونگ یو دے او قرآن زمونگ یو دے چی دستا جب پختو دا او زما جب پختو دا چی تا ہم یو مسلمانی او زہم یو مسلمانیم نزمونگ پدی مینز کی دا نفرت آخر پسدی چی دا نفرت آخر پسدی بغوت آخر پسدی تزما دسر دشمن یہ زدستا دسر دشمن یم تزما دوینو تگی تزما وینو تتگی زدستا وینو تتگی دا ټول خلق پوهیږي داسې نه چې نه پوهیږي خو یو څوک کس پیدا شي غلط کار باندې لګیا شي بس نفرت خورول غواړي بغاوت خورول غواړي یو ببل سرا پجن کی بغاوت او پوینو ی بدرنگ کی یو ببل سرا پجن کی او پوینو ی بدرنگ کی چیسی نخ پلس دغیو شیطان دی چیسی نخ پلس اڑا کی زمونگرونا پاکی مڑا کی بس بدنام زکا پختہ نشی بدنام زکا پختہ نشی چی لگ سوچ و فکر نشی چی لگ سوچ فکر نشی بس روان پا آغلار شی او ملگر دا اغیار شی ترین جوڑا زان زنشی عجیبا مسلمان شی دا توان آخر دا چادے او خفگان آخر دا چادے زیچیو بل سر ڈال شو دا دشمن مخت دیوال شو ان اللہ و